مند مسلمانانو مونږ به ان شاء الله تعالی نن د دعای قنوت ترجمه کوم. دعای قنوت مختصر ترجمه دارا اللهم انا نستعینک، اے الله تعالی مونږ صرف تانه مدد غواړو، ونستغفرک او طلب د بخښنې کو تانه، ونؤمن بک ایمان لرو پتا باندې، ونتوکل علیک او توکل کو پتا باندې، ونثنی علیک الخير او مون حسنا وایستا یا مونږ ستا ښه تعریف کوم، ونشکرک مونږ ستا شکر ادا کو، ولا نکفرک او مونږ ستا ناشکري نه کوم، ونخلع او مونږ جدا کیږو، ونترک او مونږ فریږدو من یفجرک ها څوک چې ستا نافرماني کوي. اللهم ایاک نعبد، اے الله تعالی مونږ ستا عبادت کو، ولک نصلي او ستا دپاره مونځ کو، ونسجد او مونږ سجده کو تا ته، و الیک نسعى او تا ته په منډه باندې درځو، ونحفظ او مونږ د دین خدمت کو، ونرجو رحمتک او مونږ امید ساتو ستا د رحمت، ونخشى عذابک مونږ یریږو ستا د عذاب نه، ان عذابک بشک عذاب ستا بالکفار ملحق دا کافرانو پوری دا پیوست لري.